راغلی او هرکلی تاسو ته په کمپیوټر ورډ کې زه محمد ادریس نن به موږ د AutoCAD 19 نمبر ټیوټوریل جوړو. په دې ټیوټوریل کې به موږ ډسکس کوو ټریم اینڈ ایکسټینډ کمانډ. زه خپل کلاس طرف ته کنسټرکشن رایډو دا یو د کوم شارټ کې چې زموږ ایکس ال سپیس ایچ سپیس موږ کنسټرکشن لاین جوړو زموږ سره جوړیږي. بیا موږ راځو ایکس ال سپیس وی سپیس موږ سره ورټیکل لاینونه هم جوړیږي په کنسټرکشن لاین کې. راځو ټریم لا دا زموږ سره ټریم کمانډ دی ټي آر ډبل سپیس شارټ کې ټي آر ډبل سپیس دا زموږ سره ټریمینګ کوي. دا زموږ سره ټریم شو. دې کې موږ دا ټریم کوو او دا ټریم کوو. بیا په ټریم کې موږ راځو پینس ته. پینس هم کلیک کو نو موږ پکې د خپلې خوښې ټریم کوو لکه داسې دا یو دا یو دا یو دا یو او دا یو کلیک رایټ کلیک او انټر. دا زموږ سره په ټریمز کې پینس کمانډ نو. بیا به زموږ سره راځي ایکسټینډ کمانډ ای ایکس ډبل سپیس شارټ کې دا ای ایکس ډبل سپیس مې شارټ کې پریس کو او دا زه کلیک کوم نو دا زموږ سره ایکسټینډ کیږي مخامخ داسې دا زموږ سره ایکسټینډ کیږي. خو دا به اله ایکسټینډ کیږي چې د دې ته فرنٹ ته څه لاین وي لکه که زه اوس دا لاین ایکسټینډ کوم نو دا نه ایکسټینډ کیږي د سوچ دې ته ما لاین دلته نه وي والی او ای ایکس ډبل سپیس وم نو دا به ایکسټینډ کیږي. خو که دې ته لاین نه وي ورخوا نو دا نه ایکسټینډ کیږي. دغه شان ټریم کو زه دا ټریم کوم اوس دا ځان لاین دی دا زه ټریم کوم ټي آر ډبل سپیس وم نو دا نه ټریم کیږي. ګوره چې دا څه نه آر پار وتی نه دی. دغه شان زموږ سره ټریم او دا ایکسټینډ ای ایکس ډبل سپیس د ایکسټینډ شارټ کې دا زموږ سره لاین ایکسټینډ کوي. د ایکسټینډ سره چې کله موږ شفټ ونیسو ای ایکس ډبل سپیس او شفټ پریس ونیسو دا زموږ سره د ټریم کار کوي. تاسو یې دا ټریم کول کوي. دغه شان چې کله موږ ټي آر ډبل سپیس پریس کو او شفټ ورسره ونیسو دا زموږ سره د ایکسټینډ کار کوي. ټریم د ایکسټینډ کار کوي او ایکسټینډ د ټریم کار کوي. بیا موږ راځو کنټرول زیډ ټي آر ډبل سپیس هم پریس کو دا هم ټریم کو دا هم ټریم کو دا هم ټریم کو دا هم ټریم سم چې دا لاین ټریم کم خو د دې لاین نه ښکته غون ټریم شي. موږ به مخکې یو داسې ټریم کوو نه ټیک شو. اوس ځان چې دا لاین زه ټریم کم خو د دې لاین نه اټومیټیک چې ښکته غون ټریم شي نو ټي آر سنګل سپیس وم دا لاین به ورته کلیک کوم بیا به سپیس وم دا به زموږ سره کلیک به کوو دا به زموږ سره ټریم شي غونډ. دغه شان ایکسټینډ دی ځان چې دا موږ ایکسټینډ کوو ای ایکس ډبل سپیس موږ نو دا یو لاین ایکسټینډ کیږي. ځان چې دا اټومیټیک دی لاین ته را ایکسټینډ شي نو ای ایکس سنګل سپیس دا لاین بیا سپیس او اقا لاین به کلیک کوي نو دا به اقا لاین ته ځان ایکسټینډ کي. د کمپیوټر ورلډ د طرف نه دا زموږ سره د AutoCAD 19 نمبر ټیوټوریل و. په دې کې موږ ډسکس کوو ټریم اینډ ایکسټینډ کمانډ. په نیکسټ ټیوټوریل کې به موږ ډسکس کوو ब्रेक एट पॉइंट ब्रेक और जॉइन कमांड.